إفشاء السلام. سلام أتول. تسلم على من عرفت وعلى من لم تعرف. سلام بپهر هغه چا باندې چې څوک پیژني او کني پیژني. تسلم عندما تدخل وتسلم عندما تخرج. دنه کېدلو او بار کېدلو دواړو کې به سلام اچي. قبل ان تدخل الى البيت سواء كان هذا البيت لك او لغيرك لابد من الاستئذان. مخکې دې نه چې ته کور ته دنه کېږي که دا کور دې خپلې او که پردې د بل چا ضروري خبره ده چې اجازت واخیستل شي. اما ان تستأذن بالكلام تقول السلام عليكم أدخل. یا پخلا باندې چې کوم دی الفاظ و استعمالی السلام علیکم اجازت دی درنه کیدای شم. او تستأذن بالدق او دق الجرس. او یا دروازه والو باندې اجازت واخلي یا ټلی وې. تستأذن ثلاث مرات. درې ځل به اجازت اخلي. اذن لك بالدخول تدخل والا ترجع. که اجازت درته میلاو شو کور ته دننه شه که نه شو نو واپس شه. بعض الناس هدانا الله اياه ينظر داخل البيت دون استئذان. زين خلق جدي الله دي منغا وغيت هدايتو كي بدروازو كي دن نغوري بغير دي اجازت. هذا كبيرة من كبائر الذنوب. دا دا لوي گناهون نا يو گناه دا. حق لأهل البيت أن يفقروا عين هذا. دا كور علاو تدا حق حاصل لجي دستر گو باسي. نعم. إذا دخل إلى البيت يجلس الضيف في مكان لا يستقبل فيه الباب حتى لا يرى أهل البيت. کله چې میلمه کور ته دننه شي په کار ده داسې ځای کې کینی چې د کور دروازه مخامخ نه وي چې د کور اهل ونه ویني. نعم. اذا قدم له الطعام. کله چې روټۍ ورته مخکې کړی شي. لا يعيب الطعام. روټۍ کې به عیب نه راوباسي. لأن النبي صلى الله عليه وسلم ما عاب طعاما قط. ځکه رسول الله صلى الله عليه وسلم کله هم په روټۍ کې عیب نه دی راایستلی. يأكل مما يليه. چې څه مخې ته یې هغه خوري. يأكل بثلاثة أصابع. په دریو ګوتو باندې خوراک کو. نعم. و قلنا فيما تقدم انه يبسمل عند الابتداء ويحمد الله سبحانه وتعالى عند الانتهاء. لك سنگ مخكم ويلي جب شروكي با بسم الله وي او باخر كي بعد الله حمد ذا كي. ياكل بيده اليمنى. بخيل اسمان دي بخوراك كي. والاكل باليسرى كبيره من كبائر الذنوب. بقس لاس باندي خوراك كول دلوي گناهن گناه ذا. اذا كان الطعام انواع مختلفه يصح له ان ياكل من النوع الثاني لا اشكال. که چېرته ترکاري او خوراک چې کوم دی مختلف څو قسمو نو هغه کولی شي چې یو ځای بل ځای نه راواخلي. نعم. واذا فرغ من الطعام دعا بالدعاء الوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم لهذا الذي قدم له الطعام والله اعلم. او کله چې روټۍ وخوري نو بیا ورته جائز دي چې هغه دعا چې رسول الله صلى الله عليه وسلم نه وارد ده ثابت ده د کور والاو ته هغه دعا وکړي.